أسئلة مهمة في حياة المسلم ده مسلمان بجون كي أهم أو ضروري سؤالنا ده مسلمان بجون كي قيمتي سؤالنا بدر سلسلة كي منغا دلس سؤالون جواب كده دلس سؤالون جواب اخرنے سوال داو چی آیا اللہ پسترگو بندی لیدے کی کنا یادم دے کنا اخرنے سوال داو اس داگی نبادی یو لسم سوال دارا وڑے دے چی دا اللہ دا نمونو او دا صفاتو دا پیجندو سفائدہ دا دا اللہ نمون دی او دا اللہ صفات دی نکوسی او کس منگ تدوی چی تاسو دا اللہ دا نمون ازدکی او دا اللہ دا صفات ازدکی چی اللہ دا کئی او اللہ دا کئی نو سوال دا دے چی ولی دا سوال دے ولی ما فائدہ یعنی سفائدہ دا زبا دا اللہ نمون او پی جنم دا اللہ صفات من پو پی جنم دا بمعلوم کم دا بیاد کم خوما تا بس فائده ملوش نو داغی جوابی کرده ویچی ان اول فرض فرضه الله على خلقه اولنی فرض او اولنی خبره چی اللہ پا خپل مخلوق باندی لازم کرده اغد اللہ پی جندل دی یا طولنا اولنی خبر چی کم پا منگ باندی لازم دا اگر سدہ دا اللہ پی جندل دی وی اللہ چی دیو پی جندو نو بندگی بے پا صحیح طریقے سرو کی اللہ چی دیو پی جندو نو بندگی بے پا صحیح طریقے سرو کی کم منگ دی جواب دی سی اوکو چی او سڑے وی اللہ دا اللہ نمون و صفات ولی آدھو نو اولنی جواب دا دے چی دا دا اللہ پا امر باندی عمل کول دی زکر چی منگ تا اللہ ویلی دی چی ماو پی جنی نو دا دا اللہ پا امر باندی عمل کول دی ولی تا کتا دا اللہ نمون و صفات ولی یادے ولی از دکے اللہ را تویلی او چی اللہ را تویلی دی نو بیا خو عبادت تے اللہ دا کار خوخی او ہر آگا شی چی اللہ خوخی چی را بندگانی وکی دا عبادت تے دویم چی کم دلتی تاو سا ذکر کردے چی منگ دا اللہ نمون و صفات دا دید پار ازدکو چی پس صحیح طریقے سر دا اللہ بندگیو کو پس صحیح طریقے سر دا اللہ بندگیو کو دا اللہ نویری گو اللہ او پی جنو او سمر چی او سڑیخ پل رب پی جنی نو دمر قدر کی او دمر تیری گی او دوم رہے بندگی پا خطری قیس رکے اوز دا ٹور خلق اللہ یو شن پی جنی ہاں نا فرق قرآن کی گور اللہ سوئی انما یخش اللہ من عباده العلماء دا اللہ پا بندگانو کی چی دا اللہ نا زیاد سو کیری گی نا اگر سوک تی اگر علماء تی دا ٹور نا زیاد تیری گی دا اللہ نا سوال دا دے ولی علماء دے نورو بندگانو دا اللہ نا زیاد دا علماء دا اللہ نیری وجدر چی دا علماء اخپل رب دیر پی جنی نو چی سمرت اخپل رب پی جنی دمربتی یری دمرب قدر کے دمرب بندگی کے و دیز کوئی اللہ وی چی فعلم انہو لا الہ الا اللہ پوش پا دی بندی چی دا عبادت اقدار نیشتی مگر یو اللہ دا قرآن کی اللہ دا خبر کرد یعنی زان پوہ کئی پا دی باندی چستا سو رب سوکت ہے پا دی خبر باندی زان پوہ کئی اللہ او پی جنے نو بیا سی دا مثال دا پار دا ہوئی وی چی منگ تا پتہ ہو لگی چی دا اللہ رحمت پر آخ دے نو زمان با دا اللہ نسا پیداش امیدو نبم پیداش خدا امید با زمان دا اللہ نا علا پیدا کی گی چکل منگ تا پتہ ہو لگی چلا اللہ رحمت سا دے فراغ ہے دے
چې څوک پورې تا د الله رحمت نه پیژندلی ستا د الله نه امید نه پیدا کیږي. ډېر ښکلی خبره یې کړې ده، یعنی چې کله موږ ته د الله د رحمت د فراختیا پته ولګېده چې رب العالمین هغه ذات دی چې هغه رحمان دی، رحیم دی، دی نومونه دی او صفات یې دی، د رحمت صفت یې دی او دومره مهرباني ده او دومره شفقت یې دی، نو زموږ به د الله نه څه پیدا شي؟ امیدونه به پیدا شي. بیا وایي چې کله د الله په باره کې درته پته ولګېده چې الله سخت عذابونه مور کوي، نو بیا به د الله نه به یرم پیدا شي. چې کله ته خپل رب وپیژنې چې دا رب چې رانیوکي او څوک را ونیسي نو ډېر سخت یې رانیسي، ډېر سخت عذابونه الله ورکوي، نو بیا به د خپل رب نه څه شي؟ وبه یېرېږي. او وایي چې کله تاته پته ولګېده چې دا څه چې دي دا خالص د الله د طرف نه دي، دا څه چې دي دا خالص د الله د طرف نه دي، نو بیا به د خپل رب شکر ادا کړي. چې دی مثالونه راوړي خو ډېر ښکلې خبره یې کړې. او ته خپل رب وپېژندو، د هغه رحمت دې وپېژندو، نو فایده سره ووته، امید دې وساتو. خپل رب دې وپېژندو، یاره چې خو ډېر سخت سخت عذابونه ورکوي، فایده سره ووته، وېرېږي. پته درته ولګېده خپل رب دې وپېژندو چې دا څه چې دي دا دغه د طرف نه دي، فایده سره ووته، شکر دې ادا کړو. دا فایده د الله د نعمتونو، د الله د عفو، د الله د صفتونو او د الله د نومونو د پیژندو، دا فایده ده. بیا دا وایي او د الله بندگی کول د الله په نومونو او په صفتونو سره د هغې معنه دا ده چې په دې باندې ځان پوه کول، د الله په نومونو باندې ځان پوه کول، د الله په صفاتو باندې ځان پوه کول، د کومه معنه چې د هغې مراد ده، حقیقی معنی چې کومه ده، پاګې باندې ځان پوه کول او پاګې عمل کول، چې څه فائدې ترې وځي پاګې عمل کول. بی دا ویلې دا فائده ذکر کړې ده، وی بعض د الله نومونه او صفات دسې دي، بعض د الله نومونه او صفات دسې دي چې دا د بنده سرم ښایسته ښکاري. فمن اسماء الله وصفاته ما يحمد العبد على اتصاف به. بعض د الله صفات دسې دي چې بندې په ځان کې راولي نو بنده پې څه ښکاري؟ ښه پې ښکاري، بنده پې صفت کېدای شي. مثال یې څه ورکړی دی؟ کالعلم والرحمه والعدل، اوس د الله صفت دی او نوم دی علیم، الله سره صفت دی، الله سره علم دی، نو انسان پورې علم څه کوي؟ خون کوي. الله رحیم دی، د رحمت صفت دی او رحیم نوم دی، رحمان نوم دی، نو بنده پوریم در رحمت تا صفت خون کی شفقت او د مهربانی دی. الله عدل والا دی، نو بندگانو پوریم عدل خون کی. دویم قسم آگا دی گورا، دویم قسم نمون او صفات آگا دی چی آگا بنده پوری نخائی، بنده سر ندی مناسب، بنده سر ندی مناسب، لکه الوهیت صفت شو. الوهیت دا صفت چا صفت دی؟ دا اللہ صفت. یا تکبر شو، دا اللہ یو نم دی المتکبر، تکبر کون کے. ای انسان ام پزن کی تکبر رہو دی، بعض صفات آگے دی چی آگے دی انسان سر نخائی، انسان سر مناسب نہیں دی. اوز دا تجبر صفت شو چی اللہ جبار دے قہار دے، دا پا انسان پوری مزہ نکی، خو پا اللہ پوری خون کی. اللہ سر دا الوحیت صفت، اللہ سر تکبر صفت، تجبر قہار دے جبار دے، دا اللہ پوری خائی، اگر ذات دی سر چا پوری دا خائی. خو ما اتا سر خو تکبر او دا قسم خبری ہونے دی مناسب کر. خواہ وی بیوی چی ولی العبد صفات، اوی دا بند خپل صفات تی چی اگر بیا پا دی بند پوری صرف خون کئی، لکا صفت دا عبودیت، دا بندگی صفت دا پا دی بند پوری خون کئی. او دا اللہ پا مخ کی زان زیری لکول، او دا اللہ پا مخ کی خپل حاجتون بینول،
د الله نه سوالونه کول دا په بنده پورې سخت کیری په بنده پورې خوند کوي. ها خو رب دپاره دا صفات نشتی. بس صفات صرف په بندگانو پورې خخ کیری خو د رب دپاره دغه صفات بیا بیا نشتی. لکه اوس موږ به داسې ووایو بس صفات داسې دي چې بندگانو کې د کمال دي الله دپاره نقصان دي. لکه اوس بچی پیدا کېده دا د بندگانو دپاره کمال دی که نقصان دی؟ کمال دی خو د الله دپاره څه دی؟ نقص دی نقصان دی. نو الله پاک دی داغې نه ښه زموږ دپاره خوب کول کمال دی که نقصان دی؟ کمال دی خو د الله دپاره څه دی؟ نقصان دی. او الله پاک دی د هر نقصان او د هر عیب نه ښه. الله دپاره د تکبر صفت دی کمال دی که نقصان دی؟ کمال دی. او د انسان دپاره څه دی؟ انسان دپاره نقصان دی. نو دې تاسو ته یو فایده ذکر کړه نو موږ به داسې تقسیم کړو چې د الله نومونه او صفات بعض هغه دي چې هغه شریک دي او الله یې خوښوي چې په بندګانو کې راشي لکه رحمت عدل علم او نور هم داسې شته. بعض صفات او نومونه هغه دي چې هغه خاص دي چا پورې په الله پورې بندگانو سره نه ښایي هغې نه او بندگان ځان لرې ساتي. بعض صفات هغه دي چې هغه صرف د بندگانو دپاره دي د الله دپاره هغه نه دي مناسب او نه به د الله دپاره ثابتې. دی فایده ذکر کړې ده او په دې طریقې سره دا تقسیم شو. په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله په روان درس کې دولسم نمبر سوال نه به شروع کوو چې د الله نمونه کم یو دي د الله ښایسته نمونه کم یو دي. نو دولسم نمبر سوال نه به انشاءالله پر روان درس کې شروع کوو. الله دې مونږ پوه کی په قرآن او په حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټول د دنیا د حرس نه لرې ساتي او الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې مونږ په دې مبارک ذکر را جمع کړي وو نو دغه شان دې الله مونږ او څوک چې دا بیان اوري او څوک یې چیني الله دې مونږ ټول په جنت الفردوس کې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.